زه درځم تراشه سلام مې واخله زه درځم تراشه ته پښتون مشره لږ تورخم تراشه د لر و بر خوره لمن وګوره پر تا کتغن پر ما کتغن وګوره زه هلته ته دلته ناچلې که نه وګوره ځان نامکملې که نه چې دا دیوال تر منځه چا وهلې دا پښتون چا په منځه ملا وهلې چپ شم نه غواړم چې خفه شی رانه او خدای مکړه هسې نه ماله شی رانه تاسو له کوټې تر خیبره زیاتې له موږ نه دوه برابره زیاتې خو زه بیرغ روپۍ کابل لرمه کتاب ښوونځی ښوونکي خپل لرمه دا هر پټکی او هر کاکل وایي دا باکو خان ویلي اجمل وایي په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی که دار وي دار که نار وي نار جنت دی اوس د خوشحال په تیر دوران ژاړئ که د بابړې شهیدان ژاړئ هلته څه خلک د پاچا په دین وو څه بیا د پیر او د ملا په دین وو د وړو خولو نه زور قوت غږیږي د ټوپک میل له سیاست غږیږي یو خوا ثواب بل خوا وبال پروت دی انصاف په سره مرۍ حلال پروت دی وا د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ روده ده پر موږ اور بلیږي د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوده د پر موږ اور بلیږي یو د یوه بل د بل تور اخستی چې چرته ګوري پښتون اور اخستی یو د یوه بل د بل تور اخستی چې چرته ګوري پښتون اور اخستی دا سړی سره صلیب بندلی پروت دی د خپل تاریخ سر ته وژلی پروت دی درته د خدای پر نوم سوګند کومه د سر په بیه باندې ژوند کومه وخت د ټپو د سندرو نه دی چپ شه دا وخت د دې خبرو نه دی هلته لیوانو سره دی ووهه دلته شپانه سره تندی ووهه مالګه شیدو په حلوا کې ښه ده خوله ماته ښه ده که تنا کې ښه ده خوله ماته ښه ده که تنا کې ښه ده دا خلک څوک دی چې وعدې خوري قسمونه کوي دا مداریان دي یا کوټګر دي تعویضونه کوي دا د دې ملک سیاست مدار او ایماندار خلک دي تعلیم یافته او پرمختللي ډېر هوښیار خلک دي قانون پوهان او دین پوهان او خامین خلک دي همدا اشراف ته د دې ملک متدین خلک دي دوی چېرته خپلو کې نه یو بل ته ګونډې ورکړي نه پردي پال دي نه یې پردیو ته هډې ورکړي دوی خبر نه دي چې پر غرو یا زغن تار تېرېږي د دې لګښت څوک ورکوي د چا په لار تېرېږي دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پېښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پېښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی څوک به در وکاندې خیرې څوک به م په زیاړې توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي ما ډاروئ ما زه پوهېږم چې خطر به وخورم ما سر خوړلي سر خوړلی دی چې سر به وخورم خو دا سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارځي دا ژوند په دومره سرټټۍ او چاپلوسۍ نه ارځي نو د رزمک کوږک ترنک که دا اټک یم څه پردي و څه له خپل پښتون نه سپک یم زه ته ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم کله راځي بیا کله راځي بیا چې راځي ثبات بیا څه ته وایي زه نه پوهېږم چې سیاسي ثبات بیا څه ته وایي د سړک منځ کې د چارواکو دیوالونه ګورئ له بل طرفه د هېواد تنګ سړکونه ګورئ له پنجرې اوبه خواړه پرې بند مرغان دي که نه دا سیاست او سیاستوال سیاسي قیدیان دي که نه بیا د جیب واک کمیسیون دام لومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تېر شول که نه څه نه وي څه زاړه وږي لیوان په سره کښېني راوځي د لستوڼو پټ ماران به سره کښېني یو د ټولنو رئیسان دومره ډېر شوي دي چې بل تنظیمي دکانداران دومره ډېر شوي دي چې دا شورا مشر خوراک مشر د چرګانو مشر دا تنظیم مشر لیوه مشر د لیوانو مشر دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یو چا پسې تړلی دی ځان نو حیران پاتې زه دې خلکو ته حق پک یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم تر کومه ځایه چې خوري دي د قانون منګولې
د دې ولس په وینو سرې دي د قانون منګولې بیګا چاپه محاصره و پلټنه کوم یو دې په کار و ودې ووژل پوښتنه کوم په څه دې ووژلم تا تپوس له چا نه وکم له امریکا حکومت طالب کوي له ځانه وکم اوس هغه کونډه وګورو ته ډوډۍ پکار ده هغه بدبختو ته ډیوه پکار کېږدی پکار ده له واړو نه کېږي د خیر تمه بېغمه اوسئ که راویښ نه شوئ نو د بل عذاب په تمه اوسئ اوس که ونه ځلېدې ستوری د تاریخ نه شي وده ولسه بیا به هېڅکله راویښ نه شي او دا سوداګر دي سوداکان دي د سریو په سر دا صرافان دي پیر او پلور که د چوکیو په سر وا د تاریخ طرزدارو خوره مو په چا خرڅه کړه اوبه مو چاله ورکړې واوره مو په چا خرڅه کړه که زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګیرې کلې کوي او دا پټکې په اور واچوئ که زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګیرې کلې کوي او دا پټکې په اور واچوئ داسې خلکو ته ورپاتې له بابک یم څه پردي و څه له خپل پښتون نه سپک یم څه ته ورک پښتانه غږ کې ملا ورک یم